ما در شرایط زندگی میکنیم که بزرگترین چالش برای ما تربیت اطفال ما است. با کودکانتان قرآن کریم راهنمای زندگی کتاب الهی را بیاموزانید. هرگاه بزرگ شدن همین کتاب سبب هدایتشان می شود و برایشان یک دیدگاه مناسب تعیین می کند. اگر می خواهید با اطفالتان قرآن کریم بیاموزانید، اکادمی آنلاین میزان را انتخاب کنید. این اکادمی آموزش دینی را به خانه های شما می آورد. با بسیار آسانی می توانید اطفالتان را راجستر کنید. حامیم زبر حم، حامیم زبر حم، دال پیش دو، دال پیش دو، الحمد الحمد لله لله رب العالمین. اوس د دې په تفسیر ته راځو چې غیب څه دی. غیب الله باندې ایمان راوړل، پیغمبرانو باندې ایمان راوړل. نننی درس زموږ او تاسو د حدیث په اړه باندې ده. اولین زه د حدیث تعریف درته وړاندې کوم. احکام عملی را که ما روزمره پیش میبریم بخش فقه مربوطش میشه. ما اسمك؟ اسمي أحمد. كيف حالك؟ أنا بخير والحمد لله.